دغه د اوسپنې ټوټه چې تاسې په تصویر کې وینئ د هغې سوري څخه ساتنه کوي چې د ځمکې تر ټولو ژورې نقطې ته رسیږي، کوم چې د جهنم یا دوزخ د دروازې په نوم هم یادیږي، ځکه هغه پیښې چې د دغې سوري د کیندنې په وخت کې رامنځته شوي په لیدو به یې حق حیران شي. په 1901 میلادي کال د اوسنۍ روسیې او ترکمنستان ترمنځ د 70 متره په پلنوالي یوه لویه کنده وموندل شوه چې د پیدا کېدو په اړه یې هیڅ ډول معلومات موجود نه و. په 1909 میلادي کال د شوروي اتحاد تر ماتېدو وروسته په زرګونو هغه پټ اسناد رسنی شول چې پخوانۍ روسیې په ډېر کلک ډول پټ کړي وو. د دغو اسنادو له جملې څخه یو هم د جهنم د دروازې مربوط و. دغه اسناد دومره جالب او حیرانوونکي وو چې په ډېر لنډ وخت کې د نړۍ د رسنیو سرټکی وګرځیدل. 1901 میلادي کال د مې 23مه نیټه د ځمکې څېړلو لپاره د روسیې ځمکپوهانو لخوا د کولا تر نامه لاندې یوه لویه پروژه په لاره واچول شوه. د دې پروژې اساسي هدف دا و چې ځمکه د مرکز په لورې د امکان تر حده سوری کړي او د ځمکې له داخل نه ځانونه خبر کړي. څو کاله وروسته د امریکا متحده ایالاتو لخوا هم د ځمکې کیندنې لپاره یوه پروژه په لاره واچول شوه، اما هیڅکله د ماهیت او نوعیت له مخې د کولا د پروژې په څېر نه وه، ځکه د کولا پروژه د کیندنې تر څنګ د ډېرو جالبو رازونو سره مل وه. په دې پروژه کې د کاري پلان مطابق 3000 کسانو ګډون درلود. د پلان مطابق د پروژې د کیندنې چارې د لومړۍ ورځې په سهار پیل شوې. د دې پروژې لومړی هدف دا و چې ځمکه د 15000 متره په ژوروالي وکیندي او که ممکن و له دې وړاندې لاړ شي. په هغه وخت کې د امریکا متحده ایالاتو لخوا د فضا د مطالعه کولو لپاره څو مصنوعي سپوږمکۍ فضا ته واستولې. د متحده ایالاتو په مقابل کې روسیا چې ځان یې په فضا کې د متحده ایالاتو سیال بالو، د فضا پر ځای د ځمکې د څېړلو او مطالعه کولو پریکړه وکړه، ځکه روسان په دې پوهېدل چې د ځمکې د کیندنې له امله دوی کولی شي د کایناتو او د ځمکې د پیدایښت په اړه ګټور معلومات ترلاسه کړي، کوم چې تر ډېره بریده بریالي هم و. په 1909 میلادي کال د امریکا متحده ایالاتو لخوا د بیرته راجرز په نامه د ځمکې کیندنه ترسره شوه. په دې کیندنه کې دوی کولای شول ځمکه د 9503 متره په ژوروالي سوری کړي. په مقابل کې روسان په 1903 میلادي کال د کولا د پروژې په ادامه د امریکا متحده ایالاتو د کیندنې په نسبت ډېر مخکې لاړل. دوی وکولای شول ځمکه د 12000 متره په ژوروالي سوری کړي، اما له دې اندازې وړاندې د تک هر څومره هڅه چې دوی وکړه څو مخکې لاړ شي خو په وړاندې تک کې پاتې راغلل. په 1909 میلادي کال د روسیې عالمانو لخوا یو ځل بیا د نویو امکاناتو او د کیندونکو وسایلو په کوچنی کولو یو ځل بیا د 12 کیلومتر څخه مخکې د تګ هڅه وکړه، خو دوی د ډېرې سختې سطحې سره مخ شول، کوم چې نور د مخکې تګ چانس په هیڅ ډول موجود نه و. همدا علت شو چې په پروژه کې یو کلن ځنډ رامنځته شو. هغه ځمکپوهان او عالمان چې په دې پروژه کې برخه درلوده دوی هڅه وکړه تر څو د پروژې د ادامې لپاره یو مناسبه حل لاره ومومي. بالاخره تر یو کال وروسته دوی پریکړه وکړه چې په یو نوي او تازه ځای کې کیندنه وکړي. بالاخره د ځمکې کیندنه 2022 مترو ته ورسیده. په داسې حال کې چې د پروژې عملیاتي پرسونل له دې وړاندې د مخکې تک هڅه کوله، اما دوی د یو داسې تودوخې سره مخ شول چې دوی هیڅ اټکل نه و. 180 سانتیګریډ تودوخه. په 1909 میلادي کال د کولاتر پروژې لاندې د ځمکې کیندنه دا سلسله په مکمل ډول ودرول شوه. دا فقط هغه معلوماتو چې د پروژې د کیندنې څخه ترلاسه شوي، اما حقیقت دا دی چې د پروژې د کیندنې په وروستۍ مرحلو کې ځینې داسې جالبې او حیرانوونکې پېښې رامنځته شوې کوم چې شوروي اتحاد یې پټېدو ته اړ کړ، او اکثر هغه رازونه د پخواني شوروي اتحاد لخوا پټ شول. اما دا بده نه ده چې څه نه څه پر دې وپوهېږو چې د پروژې درېدل په 12 کیلومترۍ کې هغه ډول چې د روسیې شوروي حکومت لخوا اعلان شول یو پنی او تخنیکي ستونزه نه وه. کله چې دوی غوښتل لاندې لاړ شي، ناګهانه هغه د اوسپنې ګللې چې دوی د ځمکې د کیندلې لپاره کارولې لاندې خوا ته یې داسې حرکت کوو لکه هیڅ ډول سطحه چې شتون نه لري. کله یې چې دا کیندونکي ګللې پورته راوایستې، د پروژې ټولو ګډونوالو په حیرانۍ ولیدل چې د اوسپنې دا سختې ګللې ویلې شوې دي. او لا ډېر جالب دا و چې د سوري له داخل نه عجیبه تودوخه او اوازونه احساس او اورېدل کېدل. د لا زیاتې څېړنې لپاره دغې سوري تا
حرارت سنجون کی آلا ولیک دول شو د حرارت اندازه بهی د اٹکل خلاف و دا تودوخه 1000 سنتیګریډ تر رسیده دا هغه تودوخه و چې د حرارت سنجون کی الی تر ولیکې دو مخ کې دوی سفت کړي و او اٹکل دا و چې ممکن د تودوخه درجه ل دې زیات وي د پرژې څړون کی د ته حیران و چې د ځمکې په دې نقطه کې څنګه تودوخه 1000 سنتیګریډ تر رسیدلې شي په داسې حال کې چې د میګما تودوخه چې د ځمکې په ډیره ژوره نقطه کې قرار لري او تودوخه 2000 سنتیګریډ تر رسیږي خو په 12 کیلومتره ژوروالي کې 1000 سنتیګریډ تودوخه شتون لري رښتیا هم د پیښې د پروژې کارکوونکي حیران کړي وو ډاکټر دیویتری ازاکوب چې د دغه پروژې د کیندنې په وخت کې موجود وو داسې لیږي د اوسپنې کیندونکي ګوللې په ناڅاپي ډول ازادنه په څرخېدو پیل وکړ په لومړیو کې موږ فکر کاوه چې ممکن یا ګوللې کوچنۍ شي وي یا ممکن کوم خالیزه یا سوری شتون ولري کله چې د تودوخې درجه د حرارت سنجونکي آلې په اساس واخیستل شوه کومه درجه چې دغه آلې موږ ته تر ویل کېدو مخکې راکړه 1200 سنتیګریډ بهی زموږ د توقع او اټکل خلاف وه دا دومره تودوخه وه لکه د جهنم اور چې دلته شتون ولري څېړونکو له دې پیښې وروسته د پروژې د ادامې او مهندسانو یې د توقف کېدو غوښتنه کوله بالاخره حکومت د پروژې د ادامې امر صادر کړ د امر تر صادرېدو وروسته لومړیتوب دا و چې د کیندنې او څېړنې په لوازمو فکر وشي ځکه هغه لوازم چې د پروژې د کیندنې لپاره غوره شوي وو د پیدا شویو شرایطو په مقابل کې یو مقاومت نه درلود ځکه نو ډاکټر ازاکوب د حکومت نه د داسې سیم او میکروفون غوښتنه وکړه چې د دومره لوړ حرارت په مقابل کې مقاومت ولري پس هغه وسایل چې په فضا کې د لمر او اتموسفیر د لوړ حرارت سره د مقاومت لپاره جوړ شوی وو د همدې کار لپاره غوره شول زر له دې چې دا وسایل هم سل په سلو کې د دې حرارت په مقابل کې جواب ویونکي نه وو اما پریکړه پر دې وشوه چې دا وسایل به سوري ته ولیږدول شي ځکه دوی فکر کاوه چې د وخت ډیر کوچني اندازې لپاره هم غوره ده چې د سوري له داخل نه معلومات ترلاسه کړل شي په پای کې د ځانګړې طرحې شوي میکروفون د ورکوزولو چارې پیل شوې میکروفون دقیقه په دقیقه د سوري داخل ته نږدې کېده تقریبا 1:02 دقیقې وروسته میکروفون د سوري بهتر رسیدلی و د همدې میکروفون پر مټ د سوري له داخل داسې اوازونه واورېدل شول چې د پروژې ټول کارکوونکي یې په اورېدو زوب او را پرېوتل دا صوتی پایل چې دا حقیقي د ځمکه په 12 کیلومتره ژوروالي کې ثبت شوی پکې په ښکاره ډول لیدل کیږي چې انسان ته د غذاب ورکولو فریادونه اوریدل کیږي چې ډیر زیات خپکوونکی او بد تاثیر کوونکی دی همدا اوازونه و چې زیاتره خلکو د سوري ته د جهنم د دروازې نوم ورکړ ډاکټر ازاکوب په دې اړه لیکي د موضوع د لا زیاتې څېړنې لپاره مخصوص طرحې شوي میکروفون د سوري بیخته ولیږه د ټکلي هدف د ترلاسه کولو پر ځای مو انسان د زجر او د غذاب ورکولو فریادونه واوریدل لکه په ډیر سخت حالت او تکلیف کې چې وي په لومړیو کې موږ فکر کاوه چې شاید دا اوازونه د هوا فشار او یا فنی مشکلاتو له امله وي اما وروسته مو چې کوم ټیسټونه ترسره کړل هغه ډول نه و کوم چې موږ فکر کاوه هغه صوتي فایل چې د پورته څېړنو په پایله کې ترلاسه شوی و څېړونکو تر مطالعې لاندې ونیو او د حکومت لوړو مقاماتو ته ولیږدول شو بالاخره د ډاکټر ازاکوب غوښتنه د تصویري څېړنې لپاره د حکومت لخوا د پرمخ تللو دوربینونو غوښتنه وشوه کوم چې حکومت ومنله همدا تصویر چې تاسې وینئ د همدې دوربین پر مټ ثبت شوی دوربین دقیقه په دقیقه هدف ته نږدې کېده تر څو د سوري بیخته ورسیږي
اما جالب دا وه هغه تصویرونه چې په دې هم کې اخیستل شوی وو هیڅ کله نشر نشول. د دې واقعیت لپاره همدا کافی ده چې له دې وروسته بدون له قید او شرطه د پروژې د درېدو امر صادر شو او نه هم هغه اخیستل شوي تصاویر خپره شول. تنها هغه کسان چې دا تصویرونه یې لیدلي وو ډاکټر رزاکوب جمع کاري ډله او جمع حکومتي ځانګړي استازي کوم چې دوی د پروژې د کارونو د درېدو سمدستي امر ورکړ. د شوروي کمونستي حکومت د مذهب سرسخت مخالف وو او په زرګونه مذهب پال یې ووژل او دوی غوښتل چې د خلکو له ذهنه باید مذهبي مفکوره وایستل شي او د مذهب حقیقت باید واقعیت ثابت نشي. نو ځکه یې د دغې پروژې په درېدو او د ټولو اسنادو له منځه وړو امر ورکړ، ځکه نو د علمي څېړنو پرته مستند اسناد پاتې نه شول. ډاکټر ازاکوب ډېر سخت تهدید شو تر څو د رازونو له ښکاره کېدو ډډه وکړي، ځکه نوموړی د دغو ټولو رازونو یو منل شوی کس و. دا هغه معلومات و چې د شوروي اتحاد تر ماتېدو علمي څېړنو او د اتاق په داخل کې د کارکوونکو لخورې اورېدل شوي دي. په دې برخه کې زیاتې څېړنې ترسره شوي، زیاتو ګمان کوو چې دا اوازونه له جهنم څخه راتلل، خو زیاترو دا خبره رد کړي او دا یې د باور وړ نه ده بللې. په دې اړه زما نظر دا دی چې موږ د نظر خاوندانو په دوهمه کټاګورۍ کې قرار لرو، ځکه د جنت او دوزخ لیدل په دې دنیا د خوب لیدل دي او د دیني او اسلامي اصولو مطابق جنت او دوزخ د مرګ وروسته لیدلی شو، نه مخکې له مرګ څخه.